سرخان کشر خان دواله ډیر بیا سری پاتې شو بیا سری عمر یې بیا سری سی ها مونږ ته قسم خورلې بچ پکم پلی دی بچو نور به ورسره همانه بمنه بچ کې کشر خان خو دوا دوا چې په دې ګوتو راشي په دې ګوتو بس دک کروا ان بابا جمع دوا کوي مسافر کو ہم جمی دعا بے کو مسافر بچے میں ڈیر پسڑ رہا ہوا رہا ٹھیر زیادہ پسڑ رہا ہوا رہا اللہ یا اللہ تا زمانہ ہونے مسافر بچے واغس تھے یا اللہ زمان خملا ماتا کو پروردگارا زمان خملا ماتا کو پروردگارا خبر
او بیا خان بابا مونږ څه کولې شو مون خو سره ګوره کړه تر کولې شو دوا بور ته کوم څه وصل ته خوشاله وسی ګور خو مونږ څه داسې کېشته بابا او بس الله تعالی دې ورته بخنو خان بابا راشد بچې بیا دا داسې کومه ته بچې لګ دا ټوپه کوم څه او زه بل غونډه په مخ باندې بوا چوم مونږ ناس بابا جبار خان بچے راشد بچے سچ مراغل راشد کو بابا سے لگتے مشو وصل تا چا میں اس کل مور تھی بچی دی اس میں بابا سر میں ملا اس کا کر دا بم بے خوف دو بچے ولی کہ مسافر بچے پاسن بن ملا اس کہ راشد کا زور ما نو نہ کون تن تن سکون ملا وی لا دد پ مخ کے ماتا بچے چ تن مسافر تھا او بیا په زبانه په چې زما د مسافر مینه ماتي ماتي خان بابا دې کې تاسو ښاغ غنم وسنګ مسافر دې مدا سوتا دې دی ما او بچي چې څنګه ماته مسافرون دغه څه بچي ته او بیا ما پتا ته وې چې ستا په مخ کې ماته مسافر ښکاری بچي نو په دې کې ما هیڅ شک نشته بس خان بابا زبانه نه پس نه تاسو ښه پاتې دې منګل تک ونه راشده بچي زغواړما تا سوتل سبق وای او بیا زما په سبا نه دا ډیر غټر مان چې مسافر دې خپل تعلیم مکمل او په دغه خار کې دی و ما خو بچي هغه دې ماحول نه راوستل تر کوم ځل قسم بس الله ته مونږ دغه څه منظور وا قسم مې په خدای خان بابا تعلیم مانا اخر نه پاتې ره په کوم ورځ زمون مسافر تل او بیا خان بابا مسافر زما په سنور اوته نہ نہ بچے راشد بچے دا خبر نہ دا دا خاص مون دی خپل غړل په درو خبرې ته خلای ورته اوم اغه کیږي سچ د پاک پروردگار نه منظورې د مسافر ته می دغه دی لیکلو او غلط بچے مرشه دا ټیک تا چې د مسافر په مرګ باندې زما ملا مات شوی دا نه بچے دا چی خبره نشته الله دې تاسو له عمر ژوند درکې بچے او الله دې تاسو ټول خوشاله لږ امين خان بابا کار سے جب اداس اداس سردل تفاق لے صحیح دا کنا راشدہ بچے اسم کا پچھا لے بتا دماغ پچھا لے وہ دماغ پدلو بچے ہم دا غیوار مانو ہم چکا پچھا لے پڑے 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 اللہ پاک رہ کرے رسو کسی مجبوری رہے وہ دا بچے جسنگ تا خوشا لے کنا وہ یو آتا برا سرکے او آگا دا جہ ہر کل بچے ما دو مسافر بدل واغستے دو دا اغه نه بعد به بچی ته بیا خپل خالي ته ځي بس خان بابا چې تاسو څنګه خوښ کوم تاسو مونږ کوم سر مسته بیا راشه بچی او جبار خان بیا خو به تاسو خطا ته راځه چې زمونږ د دې چې نه وړې رسې اخته او بیا راشه بچی عمر اخلي دی نو په دې باندې د دې چې نه خو ګوره خام خاو خام خاو ولې دې خو د خار نه راغلی نو بیا ځي چې جبار خان بچی تاسو دوست کئ صحیح را خبره او زبر درته لاړ شم صحیح را خان بابا وځي او بیا د ملک نور تارونه هم دي کنه خبر او تاسو ما ته بیا راځي راشد راشد زمنګره چيلي وبرې خوخره شو کنه او کنه ډېر زیات خوخره شو جبار لاله داسې خار کې چرته د کلی خدا خو نه او بالکل دا خو به زمنګ دا یو چنر ډېر مزیدار یخ یو ډېر خوږی وبرې دا خو ډېر مزیدار جبار لاله کنه کنه بدن ته چکر را لګو جبار خان لاله ولې بلې راشد
هم دا زای دا چینا دا پتی دا بودی و مسابر چه ملوک و اغبو ما دان سا داوستو منگ با دا زای ناشتو دی که اغلا بیم کردی و گمس کردی و منگ او زای دا زای کردی کل ٹیم پیر کردی تا اثر ناشتی و مسابر می دا سا پدلو پانی راو آره بس جبار لالا لگا و سلاو که و بس دا مسابر من مبار بارمان بس دا چیزو چیزو جبار خان لالا خان بابا تخنابی نمیشی او تا تماما دسرنا زبا دا علا غیر دی علاقی نظما ترسو پوری میدو مسابر مشمنان دسمکی تن تنی رسولی در آغا پوری بچی در زبا تن تن نتا پریزون اور بنیگی پریزلو او دا مسابر دا بدل اغسطو بیش دما دا سر دی دن جبار لالا دا سر دن ارسل پیر کنبا اور چیز ما پسیده کسو را بنیگی تا تا پتا نشترا شده بس صرف د خان بابا نو کوم انتظار دی د خان بابا حکم کوي دا کړه دی ونو په سر شمر دی ونو بس جبار خان لالا دغه خزوم ما چې خان بابا به کله مونږ اجازه راکړي الله دې خیر کوي راشده دا د منای دی او دا دې دوزونو کارونه دي د چیزو جبار خانه بچه د دشمنه د لارې ټول کګي وګي دي او بیا په دې لارو باندې بکو ګوږي کلم ته نه غلاړې نو مړ بشي ان بابا تاسو دعا پکار او دا نه غلاړې خو ماغه وخت په خوده وي د کله نه چې ما دا وسله لا ستړې ده اوس کو نه پزړه دا یو ارمان دی چې د مسافر دشمنان بازار نه مخ ته کوم بیا کوم شم پروا نشته او خان بابا زه کوم تاسو سره په دې کبو او ګولارو باندې شریک یم بچې زما هم دغه امید او تاسو نه او بیا د مسافر غم زما د زړه نه نوزي بچې د مسافر په غم باندې زما ملا ماته شوی دا عمر او کشر خان برانه داسې په خانه نه ګرځي قسم مې په خدای دی بدل حتی خزوم بچې الا غیب از پارام کوما بس خان بابا اوس خو صرف اور صرف استاد حکم انتظار دی بس بچے زماره طرف نه تاسو ته پوره اجازت ته و صرف مالک ګمرا پوره سارا خلنه دی دوا ما چې دای خزنه ورشي او لګ میدان ترا وځي او بیا څه د خیال له جبار خانه بچے فکر خان بابا چې څنګه تاسو حکم منګ براره پالنه کوي نو بس بیا ټیک دی بچے زای چیزو دی خپل زمیدارو دوم دگا ویناو کا که دیز مکو که لکار مال صحیح ده خیلی ولی چه پتل دیر زیاد خراب کرده دی بچه صحیح ده خیلی ده راشده زای چیزو بیا بچه زای چیزو دا بچی زمونږ دې برکت ندی یو مړی دې یو اکشر خان دې او بیا یو خبره بچی تا ته کوما لکه چې دا کسان ته په شکل شي جان نه نو بیا هم که چرته دا څه دی نو خام خدان ته تو په مار بو بیا یا ولی ایس پته نه لګی لکه جګی په ته پی جان نه کنه وعلیکم السلام بابا ما تاسو سره خبره کوم ولې جبار خان بچی خیر دی بابا دې اپ
خان بابا ما دا خبره کوله دا لکم چې زمونږه مسافر ډېر خاص اوره خمر ګره لکه مونږ پس نه پسې کړو لارو په دې کښونو او په دې کې د دې کلی دا چې لکه څنګه سماجي نه خبر راځي زم خان بابا دا لکه د مور او پلار یو ځای دی نو ام که تاسو د بیا څه پوهه کړئ دا یو خاص خاص نه ډېر خفه ګورې جبار خان بچي دا خبره خبره ما مخکې کړې ده بهر حال جام ور تمام تا خبره بالکل په ګل بدل ده او ډیره ښه خبره ده خپل ځکه دا لکه دا نمبر دی ما چې مونږ دی او بیا څنګه ځان کوي او اوس نه چې په دې د دې نه کوم تر خراب نه دا هم نه نو بس ټیک ته بچي زه چې زو زو تر بیا ځل صلاح څنګه کوم کوی راځي راشنه بچي دا جبار خان لالا دې نه بس خان بابا بس ما ته پته ولګی دا چې جبار لالا به تاسو ته سوي هو ما که یو خبر به درته کړی چې کومه ما ته مخ کې کړی و چې دا د مور او د پلار یو ځای دی او دې به واپس خار ته ولې نو خو خان بابا تا چې ما سره وعده کړی و چې بچي ته به موږ سره دلته کې اوس هم تر جبار لالا خبر ته سوي خان بابا اوس تاسو مو د خلاف کړی جبار خان بچي ما درته وې چې دې صبرې دي نه نو بیا زه پکې څو کم بچي خان بابا هغه خو دوه خبره خو لکه ما په دې وجه باندې ویلو چې تر مور پلار یو ځای او تاسو تعلیمي کې نیت پات کړو بس دا لږه او دا تماشې مو ټول مو رکلې اوس په موږ کوو په دې وجه ما ته جبار لالا ٹھیک شو چې زه مور خپل یو ځای ما هم صبر ما ته د هر سړی نه کوم ډیر زیات او چې تر کومې به داغه بدل نه اغسته کنه نو نن یو ستای ته زمو نه خار ته زمو نه مور خپل راشه راشه دا بچي د جبار لالا مطلب دې نه دی خو زمون سره بس د زړه خپکی کوم پتا باندې خپکی دی خو نه بچي ته ډیر ماشوم او بیا دا لا به من ډیر وخت کړی زما خپل امر بچی دا نو خپل دل کې داسې دوشي په بهر حال چې ته خوشاله بچی مستا خوشالي د مونږ خوشالي عمریا وای کشر خان در کومه پورې به مونږ داسې پټ پټ ګرځو در کومه پورې به غي مونږ پښ داسې ګرځي دی وسلې خو مونږ لا سونه پام خپل لا سونه بس کشر خان نن ور پسې دم خو پورا راغلی ما او پته خو به په میدان لګي خان بابا ته بدنن سبق خو چې دښمنی خلک څنګه کوي هرخ هرخ جباریا فاصله خور سړی بدمعاش دی تماچا گزار کا موټو به وګور په موټو خان ګوډیا ستا په شان بدمعاشان په سمو مون پلاس راشدا بیا گزار کا ستا چې پلاس او جبار لالا ډیر کړو نیو ډیر Oh!
ادرے گا عمریا کھتا کھتا تماشا دی او بیا دکمو بچوں چھے دکھان بابا پشان پلات گوندے ہی باغی سوک جاز نشی کھولے نن با دی بچے جوندے نپڑے دم نن میرا تدا سے قسم کھڑے دے جنن با دتا دے لحق تا ضرور کھوزو ما راشدہ جی خان بابا راشو دن دا تماشا واخلا خان بابا کو وجن نم دا بدل بدالما او کنم وجن نم بدا بدل بدالما غلی شو مریا تا دم را جرد جتنا خان بابا بمکدات خبر او کی خانه بچه اوس په پارام کو بو کومو سو او خان بابا از لو خو زما هم داسی یخ شو خان بابا نن میله زړه آرام میلاو شو نه او ستا سره زړه واده مو زبر برابر کما او زبا زم دین واسطه تا بس ټیک ده بچه جبار خانه او راشد دای کی زو کینا دای زو دای کی دای دل تپاتی راځي راځي ختم چکو انسانیت دار دم تاریخ بند کر